من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بتاريخي شار جوب فباز محمد باز شهيد جرون كي دلتا دا پشتون تافوز مومنت لارخا دا آمن پا جلسة كي پا تالار كي ناس دا دي جلسة دير قدرمن صدر اسد خان او دا پشتون تافوز مومنت مرکزی صوبائی او زلی مشران او د ژوب دغه ننګیالی ولس سپینجری ځوانان ماشومان ستاسو د ټولو په اجازه عزیزانو له کومې ورځې څخه چې پرنګی له دې وطنه وتلی دی پښتانه دا پرنګی له دې ځایه وشړی بیا دلته د اسلام په نوم باندې یو تور پرنګی چې د پرنګي په حکومت کې یې د پرنګي غلامي کوله د دوی ګوراګانې ور ساتل د دوی خدمتونه یې کول د اسلام په نامه باندې یې په ډېر منافقت سره دغه پښتون وطن باندې جبر ظلم هغه غلامي بیا یو وار دغسې قایمه وساتله په دغه لړ کې په دولسم اګست باندې له بابړې له مقامه راونیسي چې هلته یې زموږ شپږ نیم سوه پښتانه مشران ځوانان زموږ خوندې زموږ مندې دا یې په شهادت راورسولې لا د ده زړه نسو څوک له هغه ورځې دا سلسله را روانه ده تر نن ورځې پورې چې یوه هفته مخکې په شمالي وزیرستان کې زموږ د یو ډېر ګران ملګري آکا رئیس خان یې په شهادت ورسوی. عزیزانو دلته دا ریاست یا دغه پنجابي اسټبلیشمنټ په مختلفو قسمو باندې د پښتانه کام وژنه کړې ده که هغه د پښتانه کام ژبه ده که هغه زموږ ثقافت دی که هغه زموږ عنعنات دی که هغه زموږ وطن دی که زموږ مدنیات دی د دې ټولو کتلیام دغه ریاست کړی دی او تر نن ورځې پورې په دغه کې د ده لاس ککړ دی دوام یې ورکړی دی. عزیزانو دلته تاسو ولیدل چې په کوټه کې په سیول هسپتال کې په اتم اګست باندې زموږ د دې صوبې ډېر نامتو وکیلان دا یې په ډېره بېدردۍ سره په شهادت راورسول. بیا تاسو ولیدل په پېښور کې په آرمي پبلک سکول کې زموږ ماشومان چې راروان زموږ مستقبل وو څوک به ډاکټران جوړېدل څوک به انجینران جوړېدل دا یې په شهادت راورسول خو بیا یې هم زړه نسو سوړ. پرون تاسو ولیدل یوه هفته مخکې په پېښور کې په یو مدرسه کې دا خلکو چې کومه خونریزي وکړله زموږ دیني طالب علمان یې په شهادت راورسول. بیا یې د هغه سلسله صرف دلته نه ده جاري ساتلې. تاسو ولیدل چې په کابل کې په پوهنتون کې دا دهشتګرد ورننوتل زموږ هغه طالب علمان زموږ ورونه زموږ خوندې دا یې په ډېره بېدردۍ سره راقتل کړل. عزیزانو دا له بابوی راونیسي تر دا کابل تر حملې پورې زموږ دشمن یو دی لیکن موږ پښتانه خپل په دشمن په پېژندلو کې همیشه غلط سو همیشه موږ پر دې اعتماد وکړو موږ به خپل دشمن خپل کام ته ورشیو او تر ابده په دوی باندې د یوه منټ دپاره هم بروسه نه کوو پر خپل کام بروسه کوو پر دغه سپینجورو بروسه کوو پر دا مشرانو بروسه کوو پر دا ځوانانو بروسه کوو چې دا سپینجورې موږ ته کومه لار راکوي پر هغه لار به ځو. عزیزانو دلته باچا خان ډېره اوږده مبارزه وکړله دلته خانشي د ګلصمد خان اڅکزي ډېره اوږده مبارزه وکړه دلته ستر لارښود خدای بخښلی عبدالرحیم مندوخیل ډېره غټه مبارزه وکړه سایه کمال خان ډېره غټه مبارزه وکړه
دا ترز موږ د وطن په سواو مبارزون مبارزه وکړه دا کام هر کور ته ولاړل هر مسجد ته ولاړل دا کام ته د اتفاق درس ورکوي خپل دشمن یې ورژوئ خو موږ هغه خپل د مشرانو خبره نه ومنله نو د هغه وجه دا ده چې تر نن ورځې پورې موږ د غلامۍ دنځیرونه په غاړه کې دي د غلامۍ توک مې له خپلې غاړې څه نه دی ایستلی عزیزانو دا زموږ هغه مکاره دشمن دی چې د ده د تاریخ ظلمونه خو پرېږده په موجوده وخت کې هم دا دومره ظالم دی چې دا بالکل پر موږ باندې پر پښتانه کام باندې زړه هېڅکله نه سوځي دلته یې زموږ ټول مدنیات نیولی دي زموږ د وطن ټول وسایل یې نیولی دي او هغه زلو ته ځي چې په هغه کې وسایل یې مدنیات یې یعنی زموږ په کتلو باندې د دوی زړه نه سو خنک زموږ د ژبې په کتلولو یې زړه نه سو خنک زموږ د انانات د کلتور په وژلو یې زړه نه سو خنک نن زموږ معاشي کتلې عام هم روان دی ټول دا ریاست کوي ټول د پنجاب اسټبلیشمنټ کوي ټول دلته دغه زموږ ای پسي کوي زموږ ټول مدنیات یې نیولی دي او طریقه یې څنګه ده چې یو ضلې ته ځي اول هلته ولاړ سي پر لیویز باندې حمله وکړي یا ټکان پر وکړي لیویز ولاړه قتل کړي بیا یو میاشته بعد زموږ پر پولیسو باندې حمله وکړي بیا زموږ د وطن پولیس را شهیدان کړي بیا دلته پر یو چوک باندې دماکه وکړي بیا داسې یو څو خطایي ټکان پر د خپل اپسي باندې وکړي بیا چې په هغه ضلع کې د دوی کوم جاسوسان دي د دوی کوم دلالان دي بیا هغه راسي په اخبارو کې بیانونه ولګوي چې دلته په دا ضلع کې په دا ښار کې په دا مني ده دا ښار دي اپسي ته حواله سي نالت وایو پر دا دلالانو باندې چې خپل د وطن سودا وکړي په ډاګه د خپل وطن سودا وکړي چې پنجابۍ دې راسي سیالکوټۍ دې راسي لاورۍ دې راسي د دې وطن تحفظ دې وکړي او بدبخته خپل تاریخ تر واخله دا سیالکوټۍ هلته سیال سونو چې ما پرنګۍ وشړی د دې ځایه دا سیالکوټۍ خو د پرنګي سپیانو منزل د پرنګي غلامي یې کوله ما د پرنګي سره مبارزه کړې ده خانه شریف جیلونه وړي دي باچا خان مبارزه کړې ده د ده پلار ولاکه د وطن جوړ کړی ولی چې دا پښتون کام نه وای نن ته خپل تحفظ په ده باندې کوې نو ته پښتون نه یې تا ته موږ د پښتانه په نامه نه سو ویلی عزیزانو دا خبرې دلته روانې کړې دي بیا چې دلته پښتون تحفظ مومن په وجود کې راغلی د کام خبره یې وکړه د کام د حساب خبره یې وکړه د کام هغه مدنیات هغه د چې کوم کتلونه کړي دي د دې د حساب کتاب خبره یې راواخیستله بیا یوه میاشته مخکې تاسو به لیدلي په پارلیمنټ کې یو بل پاس کړي په بل کې دا پاس کړل چې دلته به د فوج خلاف یا د ریاستي ادارو خلاف چې څوک ګاهیږي هغه ته به دوه لکه روپۍ جرمانه یې او پنځه کاله به قید وي یعنی دغه دا شرط خو دا مقام خو نبیانو ته حاصل ولو چې د هغه په شان کې به ته ګستاخي نه کوې لیکن دی وایي چې زه به په اسټرالیا کې جزیره اخمه څوک به ماته غږ نه کوي زه به په ملایشیا کې د دې ملک سفارتخانه خرڅومه څوک به ماته غږ نه کوي زه به د کشمیر پر سر سودا کومه څوک به ماته غږ نه کوي زه به د دا ملک ټول مدنیات لوټمه په اسټرالیا کې به د پیزې شاپ خلاصومه څوک به ماته غږ نه کوي عزیزانو یعنی تاسو لږ پر دې خبرو باندې غور وکړئ دی به موږ وژنې هم بې عزته کوي به مې هم زموږ ثقافت به هم بې عزته کوي زموږ ژبه به هم بې عزته کوي زموږ مدنیات به هم لوټي په جهان کې به د دهشتګرد په صفت باندې هم موږ پېښوي جهان ته به وایي چې دا دهشتګرد دی خو ته به اظهار هم نشې کولی چې ما مه وژنه تا ته فریاد هم نه درکوي تا فریاد هم نه ایله کوي نو نوره غلامي څره کمی د ژوب خلکو تاسو پوښتنه کوو نوره غلامي څره کمی یویشتمه صدۍ ده پخوا به چې کوم خلک غلامان ول د هغو په غاړه کې به ته وکړي یو نمبر به پر لګېدلی و نن یویشتمه صدۍ ده ستا ژبه غلامه ده ستا ثقافت غلام دی ستا وطن غلام دی ستا جغرافیه غلامه ده نو نوره تاسو د کومو غلامي په انتظار ناست یاست او عزیزانو که مزیده دغه رقم ناستلو زموږ وژنه به نوره هم روانه وي تاسو خبر یاست تاریخ به مولی ډیر مشران ناست دي
مغول یو کومو چې درې نیم سوه کاله پر ټول هندوستان پر برصغیر باندې پاچاهي کړې ده. نن د هغه قوم نوم و نشان هم نشته. نو تاسو بیا د چا زامن یاست چې سهار به په تاریخ کې ستاسو نوم ژوندی، زموږ نوم به هلته ژوندی چې موږ د باچا خان پر لار ولاړ سو، زموږ نوم به هلته ژوندی چې موږ د خانشري د عبدالصمد خان اڅکزي پر لار ولاړ سو، زموږ نوم به هلته ژوندی چې د فقیر اپي پر لار ولاړ سو، زموږ نوم به هلته ژوندی چې د نن ورځې خوشحال خان، د نن ورځې باچا خان، د نن ورځې صمد خان، نر پښتون، منظور پښتون پر لار ولاړ سو، بیا زموږ نوم په تاریخ کې ننګیالی پاته کېدلی سي. که نه یې دا خوبونه به نه وینو عزیزانو. او دلته بله خبره دا روانه ده عزیزانو، ملګرو اشاره ورته وکړه چې پرون دلته په دا ښار کې د پی ټی ایم د جلسې خلاف پمپلیټ تقسیمېدل چې دا غداران دي. نو یو وار بیا موږ دا پوښتنه کوو چې که په تاسو کې دومره ایمان سته، ایمان لرئ، راسی له موږ سره مناظره وکړئ، پر دا ټي وي چینلانو له موږ سره کښېنئ، د دې اقوام متحده په مخ کې له موږ سره کښېنئ، مناظره به سره وکړو چې د غدارو د بل شي درسره معلومه سي. بنګلادیش له تاسه ولاړئ، ستا د ظلم د وجې سه ولاړئ، د ملک ټول بجټ ته خورئ. دا د کوټې وکیلان تا قتل کړل، دا د پیس ماشومان تا قتل کړل، دلته دا ټول غوبل تکه، دا ټولې د ماکې تکه، بیا به غدار ځایم. راسه ایمان تېر که، مناظره را سره وکړه، په والله چې د ډاکټر نجیب قتل در باندې ثابته کړمه، هغه دې وژلی دی. نو دا د غدار په نارو باندې یا دا د غدار په فتوو باندې تر ابده موږ ډېر خوشحاله کېږو. ولې چې د غدار لقب همیشه په پښتانه کام کې هغه چا ته میلاو سوی دی چې هغه د پښتانه د جیګې شملې خبره کړې ده، د هغه د پښتانه د ننګ خبره کړې ده، هغه د پښتانه د غیرت خبره کړې ده. نو نن که ته پر موږ باندې د غدارۍ الزام لګوې، دا زموږ دپاره ډېره د ویاړ خبره ده. موږ په خپل زړه کې ډېر خوشحاله کېږو چې یاره واقعي موږ د باچا خان پر لار روان یو، د خانشید پر لار روان یو. عزیزانو، د دې سره سره زموږ دلته په دا وطن کې تاسو دلته وینئ په کوټه یونیورسټي کې چې دا زموږ یو واحده یونیورسټي ده، دلته تعلیم خو نشته، خو دا یو یونیورسټي لرو چې دلته زموږ بچان علم حاصل کړي، سهار به دا قوم ته خدمت کوي. لیکن چې تاسو هغه یونیورسټي ته ورسئ، څوک دا یقین هم نشي کولی چې دا یونیورسټي ده که د اپسي کله ده. ټوله یونیورسټي اپسي نیولې ده، ټوله یونیورسټي د اپسي په کله بدله کړې ده، ټارچر سیلان یې ځینې جوړ کړي دي. دا تر زموږ بیوټمز آی ټي یونیورسټي ده، دا تر زموږ د وطن پر هر لس کیلومتره باندې چک پوسټونه دي چې د هر ځای سره موږ سره ودرېږو د ده تلاشانې شروع سي. دا تر زموږ معدنیات، دا ټول وطن نن ورځې هم دوی نیولی دی. او دلته خلک فریاد کوي، جلسې کوي، خپل مظلومیت ښکاره کوو، خو دوی بالکل سنجیده هم نه دي. زموږ په خبر اورېدلو کې بالکل سنجیده نه دي. اوس هم په هغه غوبه باندې لګیا دي، په سیاست کې لاس وهنه کوي، په پارلیمنټ کې لاس وهنه کوي، په افغانستان کې په مداخلت باندې لګیا دي، په ټول جهان کې خپل فسادونه روان کړي دي. نو موږ دا ورته وایو چې دلته تاسو دا تاریخ در واخی، تا هغه بنګلادیش هم د پاکستان حصه و، خو ستا د دې زیاتو د دې جبر د دې ظلم د وجې سه نن هغه ته بنګلادیش ویل کېږي، هغه یو آزاد ریاست دی. نو که چیرې دغه پالیسي تا مزیده پر مخ باندې روانه وساتله، دا پښتانه مجبوره دي، دا به سره جرګه کېږي. او دا پښتنو اوس د منظور پښتون غوندې رهبر هم مندل کړی دی، د پی ټی ایم غوندې تحریک هم پیدا کړی دی. نو هغه ورځ به ډېره رانږدې وي که